مجتهد و امام غزال مجتهد و امام دا باز نن سبا کوشش کی و امام بخاری دا امام شافعی پا مذہب بانی ہوئے دا کمزوری خبر ہے امام بخاری رحمه اللہ زان لمجتہد او زکا دا دیوبند مشہور محدث انور شاہ کشمیری رحمه اللہ اگر پا خپل دا بخاری پا شرح کی دا خبر کردی دا و امام بخاری مجتہد او اگر دا چا مقلد نو امام بخاری سو مجتہد او او کٹاس او ٹیٹ الحدیثو دا باز خلق دلتا یو فائدہ ذکر کر وی دتا چی اہل حدیث ہوئے دا خو سیدہ تا چی ویزان تا اہل حدیث ہوئے تا دسی چی اہل حدیث خبر سکے وی اہل حدیث آغا چاہتا ہوئی چی حدیثون اور تیادی او بیانی سیدہ امام بخاری خو سکے اہل حدیث تے چی حدیثونه ته یاد دی په لکاو بیانې په انسان دغه ځان ته حدیثونه صحیح ده نو ستاسو د کوم زیاله حدیث او د حدیث نیمه ټوټه ده تم نه ده یاد زبرایم یکه دا خبره عام سړی ته کیو راګیر کو کنه راګیر دا خبره به وزن والا ده چې اهل الحديث نو صحیح ده محدثین که حدیث ته صحیح ومن ده کم زینه حدیث شي جواب وی اهل حدیث مو ہے زانت زانت اهل سنت و آئیس اهل سنت نو بس کم ردی چی بتا کڑے دقا پیوکا و اهل سنت خو آغا چاہتا وی رکی گی چی پا سنت و پوئی گی و بیانی گی نو تا تا سی دی تا زانت اهل سنت وی را گیر شو او را گیر پا دیشو زکر چی دا خبر ایسا خبر ناوا خبر برابر ہوئے بے خوصی ہوئے دوئے ما شیخ الاسلام بن تیمیہ رحمه اللہ و نور علماء دا خبر بین کری دا وی کلی چی اہل الحدیث ہوئے لیشی نو پا دی کہ آگا کس داخل لی چی حدیث یادی آگا پا کی داخل لی چی حدیث بیانی آگا پا کی داخل لی چی حدیثون لکی آگا پا کی داخل لی چی پا حدیث باندے عمل کئی نو دا کم چی عوام دی او یاد وطن دی نو دوی پا کم باب کی دی عمل پی کئی خواہ حدیث کی رازی اہل القرآن هم اہل اللہ اہل قرآن دا اللہ خاص خلق دی خواس اہل القرآن سوک دی علماء وی اہل القرآن آگا دی چی قرآن یادی بیانی او سب پی کئی عمل پی کئی عمل پی کئی بلکہ دیسم کی دیشی چی سڑیتی دی حدیثون یادی و عمل نکی نو دیدن آگئی خنشو چی یاد وطنی دی خو عمل پی کئی چی کلو ترہ ورسی نو امام بخاری رحمه اللہ دا اہل حدیثو پا منحج بانی او ماغ عقیده و کم عقیده چی دا قرآن و حدیث دا انشاءاللہ داو پا دی کتاب کی بیان کرشی زیب و زیب دا مسئلی رائشی